السلام علیکم ستاسو ورو ستاسو مرګره جان خان امید لرم چې روغ جوړ ټیک ټاک پي ملګرو د سعودي عرب مازیګری دی او بیا هغه مازیګری دی چې هلته کې ډېر زیات د ګاډو شور یخ او زموږ د پاکستان چې کوم یخ مازیګری ډېر زیات ګرم یخ پکوړې دار وړې یو څه بس لږې درې والله چې ډېر زیات غټ خوند کوي نو زه داسې کار کوم چې دا کیمره ایک چټ داړم او دغه ویډیو راسره وګورئ چې د سعودي عرب مازیګری څنګه دی او بیا خاص کر چې موږ زموږ د پاکستان هغه څنګه دی ځکه چې هغه د روژه ماتي د روژې کې سبزي کوي لکه روژه ماتي د سړی چې سوړي نو راځئ دغه ویډیو راسره کوم دی وګورئ بیک سایډ باندې دا تاسو ملګرو کتلی شئ دا د سعودي عرب ایریاز ښار او هغه مازیګری دی کوم مازیګری چې موږ ورسره روان یو روژه ماتي بیا سره وړو ما سره کوم دی زما د خپل یو ملګری هم دی بنګالی دام را سره روان دی غریب دام روژه ډېر زیات خراب کړی دی خو دلته خو د روژه مړه اسان دی اورې او د شپې کار د ورځې خوب بیا چې کوم دی د ورځې کار او د شپې خوب دواړه په کومه ادار کېږي نو خبره مې دا کوله ملګرو چې اکثر موږ په پاکستان کې مازیګر کې ځان ته سره روژه ماتې سره ولا هغه ډېر زیات خوند کوي هغه چې زما شي تمړه کېږي چې هره داره وړي درسه خوړلی شو خو هغه هر څه لګې درې هغه یو غټ خوند کوي مزیدار نو دلته کې که وګورو سعودي عرب کې لږ هغه ریړې نشته ځکه دې باندې غټه پابندي ده دوکان کې چې کوم دی کوم څیز د اوس په لکه دوی چې د کوم پیکوړي پرون پخې شو د هغه نه څوک نشي خرڅولی هغه خپل د پاکستان کې چې کوم دی نو کپراتي سبا به بیا د ګرمي کتاب باندې خرڅې ځکه چې د هغه وړو پیاز ټماټر الوګان غوړي د خرڅې وي نو هغه نه بغیر دی نه پرېږدي خو دلته هغه ریړې نشته دی او دا کښې باندې ډېره غټه پابندي ده او بله خبره داره چې نن داسې ښکلی موسم جانانه لکه د وګوروري استخه او باران پکې کله ناکله را خوشې شي ډېر ښکلی موسم مزیدار دی نو دا تاسو ګورئ زموږ سره دغه ویډیو کتل شئ مخامخ ته وټوډي ګوري یاره چې دا خو د ماتام دی د بنګالي دی ورپسې هغه دی د پاکستاني دی او هغه له بور شو د افغاني دی ښه د افغاني هوټل له بور شو او د دې نه چې کله موږ ځان ته څه کوو مارکیٹ لگا رہا دے بھر گاڑی چلے کتنی دیر پہ فون دیکھا یار اور ہم گا اردو بھائی دا افغانانو د خیر هوټل دی ښه سالن مالجراخ هغه کسه مفتي پکوړې جوړې کړې دي دا ګل زبردست هوټل یې جوړ کړی دي چا چاول هلکه ملګرو موږ په سره خو دغه ویډیو دا خبره موږ ته جوړه کړه چې سعودي عرب مازیګری دی خو دا ملګری دی ښه